ستا د وجود خوشبو په ما راغله زکه مې تن کې لګه سا راغله ستا د وجود خوشبو په ما راغله زکه مې تن کې لګه سا راغله یو تا مې هیڅ پوښتنه ونه کړه لګینې تپوس لې مې دنیا راغله مننه ستا د وجود خوشبو په ما راغله زکه مې تن کې لګه سا راغله یو تا مې هیڅ پوښتنه ونه کړه لګینې تپوس لې مې دنیا راغله نن به مې بیا د لاسو جام پریوځي بیا یې په کړس باندې خندا راغله مننه نن به مې بیا د لاسو جام پریوځي بیا یې په کړس باندې خندا راغله زما د زړه پر هر به هم وخاندي که ستا په مخ باندې مسکا راغله مننه زما د زړه پر هر به هم وخاندي که ستا په مخ باندې مسکا راغله او شعر دی چې د زړه د کور تمبه مې ماته نکړي ستا د یادونو سیلۍ بیا راغله د زړه د کور تمبه مې ماته نکړي ستا د یادونو سیلۍ بیا راغله غزل دی چې یه د ګل غوندې نازکه در نظما لاس تیرا نکړلو زکا در نظما یه د ګل غوندې نازکه در نظما لاس تیرا نکړلو زکا در نظما د نظر تندر وهلې نرغېږي خپې ته واچوه کونجکا در نظما مننه د نظر تندر وهلې نرغېږي خپې ته واچوه کونجکا در نظما ته زما په دومره مینه کې هم یاره قلار نشوې لټوپکا در نظما ته زما په دومره مینه کې هم یاره قلار نشوې لټوپکا در نظما په سلګو کې اخیری پیغام یې داو کتره نغلې هلکا در نظما مننه په سلګو کې اخیری پیغام یې داو کتره نغلې هلکا در نظما یه زما د محبت د خار داستانه یه د خار تنها سړکا در نظما یه زما د محبت د خار داستانه یه د خار تنها سړک در نظما نر مزدور یم خانجی غلام دی نه یم خپه نر خپه کلکا در نظما نر مزدور یم خانجی غلام دی نه یم خپه نر خپه کلکا در نظما سب یاد ساتی مومند را نږدې شه را نواخله یوم چکا در نظما ډیره مننه روانه.